अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिहि व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु वहदहु ला शरीक लहु वला वज़ीर लहु वला मुशीर लहु ला मिस्ल लहु वला मिसाल लहु वला मसील लहु वला मुमासिल लहु ला वलद लहु वला वालिद लहु वला मौलूद लहु वला साहिबत लहु व अशहदु अन्न सय्यदना व सनदना व हबीबना व हबीब रब्बिना व तबीबना व तबीब क़ुलूबिना व औलाना व औलाना व अअलाना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिलहक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजम मुनीरा अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना इज्तनबुत ताग़ूत अन यअबुदूहा व अनाबू इलल्लाह लहुमुल बुश्रा फबश्शिर इबाद الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك
الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: القرآن مأدبة الله تعالى في الأرض فتعلموا من مأدبته. وقال علي رضي الله تعالى عنه: خير الدواء القرآن. وكان عكرمة بن أبي جهل رضي الله تعالى عنه كان يضع المصحف على وجهه ويقول: كتاب ربي كتاب ربي. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. انتہائی واجب الاحترام اسٹیج ناس تمام غیور مخلصین زما ډیر محترم قدردان علماء کرام مفتیان اعظام د دې علاقې ټیوبویل کورونو او گرد و نوانا راغلو تمامو غیورو مسلمانانو مشرانو کشرانو رونو نن په 27 فروری 2022 د برادر مکرم فخر خراسان فخر اشاعت حضرت العلامہ مولانا مفتی رحمت اللہ امین صاحب زید مجدہ په مدرسہ او جماعت د کثیرو طلباء کرامو او د مستوراتو داغی د دستربندی او چادر پوشی د پروگرام په سلسله کې مونږ او تاسو ټول په دې جماعت کې یو بل ته مخاطب یو. علماء کرامو بیانات ستاسو اوریدل د منتظمینو دا تگ او دو محنت کوشش خواری انتظام انصرام کول پروردگار عالم زمونږ دا ټول محنتونه خالص د خپل رضا سبب وګرځي چې د چا د دعا د قبولیت ضرورت وي هغه به په زور امین وایي. معزز و محترم بیان کول مقصد ندی زه انشاءاللہ العزیز ډیر په مختصر وقت کې د مفتی سے محترم په گزارش باندې خپل خبرې انشاءاللہ مختصر کول غواړم. خبرې به زما خپلې نه خبرې به انشاءاللہ العزیز په دې سټیج باندې د چا د کتابي یو ځای کې بیانو ناظم سټیج
دعوت ورکو یو ډیر معزز عالم دین ته چې اوس باغی راشي او تاسو تبا د خپل خیالاتو اظهار وکي. ما غملګری ته وې ناظم اسټیج چې نو هغه ذمہواری او هغه په منځلې د یو ډریوري لکه گاډي هغه روان کړي په مخ باندې د خلکو راحت او تکلیف هم داغي پلاس کی د اسباب نه لاندې. ستاسو ډیر لوی ذمہواری او الفاظ چې کوم تاسو د خلینو وباسي نو هغه ډیر لوی قیمت لري. د سټیج تا چې کوم علما راځي دی مونږ ته خپل خیالات نه بیانوي. دا هم زمونږ په شان انسان دی. کېدای شي په دې ناسته مجمع کې ډیر اوخیاران یي او یقینا چې یي به ډیر تجربه کار خلک به یي ډیر پوهه خلک به یي پر اساني دا زمون خپل خیالات دي. عالم دین چې راځي نو هغه به د خپلو خیالاتو اظهار اخو یو سیاسي سړی اخو دنیوي یو سړی چې هغه به د خپلو خیالاتو اظهار کوي چې روډ به جوړو نیر به دغه کوو لار به پخو گیس به چالو کو وغیرہ وغیرہ او هغه د خپلو خیالاتو اظهار کوي. علما با کتاب بیانوي د چا کتاب بیانوي بس دی وجه محترمو انشاءاللہ پروگرام یا تقریب یا جلسے دا مقصدی نه دی ګوره دا یقینی خبره ده که د چا نیت دای چې زه به دې پروګرام ته لاړ شم او حاضری به ولګم او په دې به زه خلاص شم یقین وکړئ په دې څوک نه خلاصېږي چې څو پورې نیت زمونږ دا نه وي چې زمونږ نه څوک راضي شي الله راضي شي. بس مختصر خبرې به کوو د قرآن او سنت پر روشنۍ کې تاسو به ما سره ملګرتیا کوئ زه به د خپلې خبرې راغونډوم انشاءالله تاسو به هم فارغه شئ او علماء کرام چې کوم خپل قیمتي اوقات ایستی دي هغوی به هم انشاءالله چې اوزګار شي. خوښ هم ده انشاءالله العزیز. الله اکبر کبیره. محترمو مال او دولت قرآن کریم کې د مال او دولت په باره کې الله دو قسمه نظریي او دو قسمه رنگونه ذکر کړي. علما ناستی علما فرمای دینار تا دینار ولې وای لأنه دین و نار. دې دینار کې دین هم پروت او ورسره څه شی پروت اور یعنی جهنم هم پروت. دغه دنیا دغه دینار دغه دولت دغه پیسہ دغه هر څه بینک او بیلنس دا د کمال حاصلېدو یو ذریعہ ده. تاسو وینئ یو سړی چې غریبي او هغه وټوخېږي نو ټوخېدو باندې حاضرین څه ورته وایي چېرته سیټ ته کښېنه دلته موږ ته ټوخېږي انداز دی. او که بیا چرته یو داسې سړی چې لږ ډېر د دنیا نسبت لري عهده وزارت صدارت دنیاوي نسبتونه ورسره وي نو که هغه هلته ټوخېږي نو خلک څه وایي د دې الرجي ده وایي مهذب لفظ استعمالو. دنیا د کمال حاصلېدو یو ذریعہ دا خو دنیاوي لحاظ سره قرآن پاکم دے دنیا تا د خیر لفظ ویلے دے. اللہ فرمائی ان ترک خیرا ملګری بشور نه کوي توجه سره به دا خبرې اورو ځکه دا د قرآن خبرې دي د الله خبرې دي او دا په توجه سره اورېدل لازمي دي. انشاءالله کوشش وکړو. نور خبرې هغه خو عارضي دي که وشو که ونه شو دازې خوشحال شو یا خوشحال نه شو هغه اس خبره نه ده خو چې دازې خوشحال شي دازې پېژنې داسې لږه غوندې فاصله ده. د دې زړه تیارې یقین وکړئ په دې بلپونو باندې نه لرې کېږي. د دې زړه تیارې په کوم کتاب لرې کېږي دا به اورو انشاءالله. به هر حال دنیا د کمال حاصلېدو یو ذریعہ ده. دارنګې نور نسبتونه دي چې په هغې سره یو انسان اعلی درجې ته رسي.
بیا په دې کې دوه سوچ دي یو هغه خلق دی چې هغوی ځان ته نسبت د مغرب کوي مغرب نه راغلي نظریات مغربي ممالک چې کوم نظریات مونږ له راکوي چې تاسو دنیاوي لحاظ سره ځان خوشحاله کوي ځکه دنیا هر شی دی بینک او بیلنس چې ستا یي بیک اپ چې ستا یي نو ته به خوشحاله یې ګنې بیا به چې دي زندګي دې په مشکله گزاري مغرب نه راغلي نظریات دا دي چې دنیا له وقعت ورکوي دنیا بڑاو کوي مال سیوا کوي جائیدادونو سیوا کوي پلاټونو سیوا کوي دا د هغې سوچ دی تاسو نه یو تپوس کوم دا دې طرف ته مغرب دی او هغه طرف ته څه شی دی مشرق دی نور چې راخیږي په کوم طرف راخیږي هلته رڼاګانې که رڼاګانې نه او نور غورځېږي چېرته نو چې وغورځېږي پرېوځي نو بیا د هغې نه به څه شی راځي ما او تا د هغو ممالکو او د هغه خلکو پیروي او تابعداري کوو چې هلته کښېنه سوا د تیارو نه بل څه شی مغرب کې خو ټولې تیرې دي دا د هغې سوچ ما او تاسو وکړو بازار له آیټم راځي او نن سبا خو د مواصلاتو زمانه ده د دې سکرین په ذریعې مونږ ته یو پراپرټ یو فایده یو مال ډیرول تجارت دغه شرحه بړاول دا مونږ ته مخامخ راغله نو بیا پکې زمونږ دغه ځای کار پرېږدي هلکه بینک او بیلنس سیوا کا هر څه سیوا کا ولې چې دغه فایده میلاویږي نن سبا وي د بټنې دور دی نو خلک لګیا دي دا هر څه کوي چې سم مخې ته راځي دا خیال پکې نشته چې الله مو ناراض دی که راځي دا خیال نشته دا ټوله نظریه د چا ده مغرب والا د چا ده مونږ ته په مختلفو کارونو کې هغې سود وغیره عام رایج کړی دی خو ما او تا ته د هغې ادراک یو لنډ مثال ذکر کوم حدیث کې راځي پیغمبر فرمای کل قرض جر منفعتا فهو الربا هر هغه قرضه چې تا ته څه فایده راکړي دا فایده به سود شمارلی شي څه شی شمارلی شي سود تا بینک کې پیسې کې خود 1000 تا ته ملاویږي 1000 او 500 دا 1000 د خپلې پیسې دي او دا 500 څه شی دی ولی دا پا قرض پسې تا تا فائدہ راغلا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ بارک راضی چاہتا با چه اغی قرضہ ورکڑا قرضہ با اغی سروا اغا با مقروضو امام ابو حنیفہ با دا اغی دا کور دا سوری لاندی ہما تاسو با اوریدلی ادری دو با ولی دا حدیث مخامخو چې په دې قرض باندې زه څه فایده واخلم اگر چې دا فتوا نه وه دا تقوا وه تقوا ځان له شی دی او فتوا ځان له شی ما ورته راګیر یو زما او ستا په اسلام زمونږ په اسلام څه فرق نه راځي که مونږ حرام خېټو ته اچو که زمونږ لباس د حرامو دی که زمونږ په معاشره کې د الله بغاوت روان دی کمون خپل رب ناراض کو کمون د رسول تمام طریقې ذبح کو زمون په کلی په عام رواج کې کده پیغمبر د سنتو په مقابل کې بدعات رسمونه رواجونه شتا اس پروا نشتا ولی وجه دادا چې زما استاد سوچ درنا نه دی زما استاد سوچ د چا دی اے د مغرب دی اغین راغلی تمام قوانین مونږ فالو کو نو یو هغه سوچتے تا اکاؤنٹ جوڑ کو اکاؤنٹ باندې تا 1000 روپے ستا اکاؤنٹ کې پرتی دي تا میسجونه مرضی تا ایم بی مرضی تا څه شي راځي نورم ډیر سره راځي علماء فتوا صادره کړي چې دا کم اضافي ارڅ ملاویږي په اکاؤنٹ باندې دا څه شي دی سود دی اوس ما وته بچ کې دی شو جواب را کوي نه ولی غلطی د کم ځای نه غلطی د اولنې خښتې نه اولنې قدم د غلط ایښې چې د هغې د وجې نه به د هغې چې څومره مضرات دي څومره شرور دي
د دین او د اسلام په خلاف چې څومره بغاوت دی نن ما او تا باوجود د دې نه چې په جومات کې ناست سبحان الله وایو بیا هم د خپل دین کمیم روان کړی دی عملا بس صرف دغه دعوت فکر درکول غواړم امام الانبیاء والمرسلین سید الکونین خاتم النبیین محمد رسول اللہ ټول وای صلی الله علیه وسلم د دنیا په بارا کې یو صحابی رضی الله تعالی عنہ د الله د رسول په خدمت کې حاضری کوي اے د الله رسولا د الله پلار کی جہاد کولو نه بعد اللہ رب العالمین مونگلا فتح نصیب کڑا کفار اللہ شکست نصیب شو اغی پتیخت شو شکست خورد شو اید اللہ رسولا ما تجارت کو مال غنیمت چزما کمی سوا غلامان وینزی سپین زر سرزر اغم اغستل خرسول اید اللہ رسولا ما تا دمرا او خیاس پین زرن منافع او گٹا وشوا واورا چه ما ہوتا دا چا پلار روانی نن زما استا پا اسلام اس فرق نرازی او خو خوشحالیو چه مال و دولت دیر رے اسلام مشتا دین مشتا دنیا مشتا خیال مدارے چه زمون مخبم قبلی تی او سٹ بم زمون قبلی تی حالانکہ داسے کے دلے تاس اس قبلی تا مختے او زما قبلی تا صدا شادا زما قبلی تا مخ ندے داس نشی کے دے چه زما دے مخم قبلی تی او اللہ من شاءاللہ سوچے بیت اللہ شریف تا دن نشینو آقا ارچاتا نصیب کی بہرحال ماؤتا پا مال و دولت باندے پا زمک جیداد باندے پا بینک و بیلنس باندے پا ڈیر سو باندے ڈیر فخر کو دا اللہ دا رسول تربیت وارا صحابہ کرام ہوتا رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اغیتا دعوت دا پیغمبر وارا هاگا پیغمبر چی آگا ستا دا پارا جڑاگانی کری دی هاگا پیغمبر چی دا آگا لونا طلاق یافتہ وید دین دا وجینا ستا دا وجینا هاگا پیغمبر چی دا مرگ پا وقت کم دا آگا پسترگو کی اوخ کی وے دا مرگ پا وقت کم دا حضرت اسرائیل ملک الموت نہ تپوس گئی یا اسرائیل اے ملک الموتا ان للموت سکرات یقینا چی دا مرگ رات لو خودیر سختی ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما چکلا دخپل خو پیغمبر آقا دو جان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دزن کدن پا وقت کی آغا سختیو لیدا شنڈ مبارکی وچی دی مسواک پخپلا خلق کی ظلون کمواغا دا خو پیغمبر محمد الرسول اللہ پخل مبارکہ کی واچوں ما چی دا خو پیغمبر دا مرگ سختی ولیدا حضرت عائشہ بدنن بعد دا خبر ان کی چی دا دا مرگ سختی پا بدو خلق رازی نانا مرگ سختی پا نیکانو خلق ہما او آقا دو جہان فرمائی ان للموت سکراتو اے کائنات والو یقینا چی دا مرگ دیر سختی یو روایت کے راضی اگرچہ سند کے کلام دے دا اللہ رسول فرمائی آغا ملک الموت فرشتے تا اے ملک الموت فرشتے دا سخکاری لکا دا مرگ چی سمرا سختی دی آغا دے پا ما باندے واچولے تمرا درد و تکلیف ماتا محسوسی گی
आगा मलकुल मौत फरिश्ता फरमाई नाना ए अल्लाह रसूला द मर्ग सख्ती चिल्लस हिस्सी पागल लसू हिस्सो के या वही सा ए अल्लाह रसूला मा पताए खिदा दनहल इसिला मानदी वारा ए उम्मता द खो पैगंबर आखिरनी अल्फाज वारा दानोई चे ए मलकुल मौत फरिश्ता दा सख्ती ज़माना लरिका आकाए दो जहान मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई ए मलकुल मौत फरिश्ता नंज ताता दावाम दाद मर्च सुमर सख्ती दी लसवाड़ा ही सेप मोहम्मद बांधने वाचवा लेकिन जमात उम्मती सराची सख्ती उनकी ए पैगंबर ता द पारा द मर्ग पे वह किम जड़ा करे रहा औनन चिता ता मसला दर वरसीगी ए मुसलमाना बंदा दा गिरा द पैगंबर तरीका दा सुन्नत वाजिब अमल अल्लाह गुख्तना करे दा बिया दीवारों पर जुमला लिखा करते हैं हुर्मत रसूल पर जान भी कुर्बान है पदी वालुनो दा जुमले बता सो डेरी लिदली वे द रसूल पर हुर्मत बांधे जानवर को वलो तम मंग तैयार हो लेकिन कलची द अगर रसूल तरीका बयान शी कलची द अगर रसूल शबाहत बयान शी या हर सड़े पशारे नौजवानम पशारे मशरम पशारे नारिनाम पशादी जनानाम पशादी नाना अल्लाह फरमाई द रसूल तरबियत औरा द अल्लाह रसूल फरमाई खपल साबिता ए जमा सहाबी यकीनन ताता बा डेरा घटशवी डेरा मनाफा बशवी लेकिन द अल्लाह द रसूल एलाल औरा आया जो ताता द दीन हम ज्यातो कीमती सीज वन खायम द गटी सीज वन खायम आगा साहबी फरमाई ए द अल्लाह रसूला यकीनन चिज ग़वारम चिमाता बयानों की चिकुमियो सीज द देना गटावर रे दल्ला रसूल दा न फरमाई ए जमा साहबी मजीद बढ़ाओ माल बढ़ाओ बैंक बैलेंस बनाओ जायदाद जमीनें प्लाटें कराओ नाना दावत नई दल्ला रसूल फरमाई कलाच फर्ज मुज अदाशी द फर्जो द मुज अदा कवलो न बाद द्वारा का तनफल दे टोली दुनिया न बेहतर दे सोच मुक्त पैगंबर रा कर दे तुम तो कहते हो भाई हमारे पास एटम नहीं ताकि बटन दबाकर हम जमीनों को उड़ा सके यार मुंग वाले पातीशु दुनियावी लिहाज सर मुंग पातियो नाना द बदर मैदान दे नन बलक दा गुरु ची दुनिया से शेरे माओ तो डेर जड़वर करे दे ए दा सदारत वजारत ओहदे मनसब माल दौलत औदे त दासियू चे तोबा खुदा तोबा कसम बिल्लाह का मोर उपलारम पीजन दा सीधा कने दा ए दागा हकायक री चीजान न बखपल तपोस की दा हर यो इंसान पर नफ्स के यो मुफ्ती नास्ती चे खकारो की आगा मुफ्ती होता वही खकार दे दा से होता कही और चे बदकारो की नो आगा तो ढेर बदकार दे दा जोड़ मेरा तो वही चे ढेर बद दा अम्मा का मुफ्ती आगे तो जमीर वेले की पलजान न तपोस कवा द बदर पर मुकाबाने द अल्लाह द रसूल पर मुकाबला की कुफार राजमने 1000 स्पयान दी कुफार दी असलहा हथियार वर सरश्ता और द अल्लाह द रसूल साहब चिरी 313 असबाब निश्ता तलवार निश्ता जिर्रे निश्ता दुनियावी असबाब निश्ता लेकिन एद पैगंबर उम्मता अगा 1000 ला पदे वड़ा डला बांधी शिकस्वर कबुल वाला अल्लाह दे अगा अल्लाह दा असबाब मुहताज अल्लाह फरमाई इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम ऐ इन तंसुरु दीन अल्लाह यंसुरकुम कचरे ए बंदगानो
تاسو لګیا شئ د الله د دین معاونت کوئ د دین تابعداري کوئ دین په مخ کې بیا هغه الله رب العالمین بس تاسو مسلې حل کوي کو به ان شاء الله که خیری د زړه نه ښه داسې نه منافقت نه دین باندې او دا غي پته لګي دا غي مثالونه موجود دي وخت ډیر کم دی مفتی سي ماته وخت قلیل دی تاسو هم ډیر وخت نه ناس زه خپل خبره بالکل مختصر کوم ان شاء الله که خیری تنگ خو نه ملګری کم ملګری چې تنگ دی لګلاس پورته کوي جزاکم الله یو ودا یو نیم بکیدا سي راشي خیر د نظیر ماتي د بارم بګي یو خی کړه توجه سره خبره د بدر میدان دی یو طرف لا ہزار تعداد دے شراب ور سر دی وینزی ور سر دے او ڈول دے تاپ دے گڑا دا خوشحالی دا جشن دے چنن با محمد سرا دخپل مرگرو نہ ختمو علیہ باللہ او بل طرف تا 313 کسان دی او داغی کم لیڈر چرے کم قائد چرے آغا د شپې لګیا دے او د الله رب العالمین په در کې لاسونه پورته کوي اے پروردگارا کچره دا وړه ډلا نن هلاک شي نن شکست خورد شي اے پروردگارا نو د دین بعد بستا د نوم غستلو والا سوکم پاتې نشي په ایمان وای جواب راکوي د صحابه کرامو سره هتیارو دانن چې کوم نومونه تاسو اورئ دا F16 او دا فلان او دا ارس چې څومره دي دا ایټم آیا د صحابه کرامو سره دغه آلات دغه اسباب وو نا مسلمان رورا تو خطا شوه په پردي کور پسې لګیاي چپیا کې تپای داسې مکو خپل کور پیژنه هغه بدن خپل کې بیا ستا کور دانه ستا میدان دانه ستا کوشش دانه د صحابه کرامو سرا یو سیز موجود دے چاغا تربیت محمد رسول اللہ دے میدان کارزار کم صحابه کرام مدد چانا غواړي اللہ نہ غواړي پیغمبر مقتدال ارخی خیر محترمو ننزما او استاد دنیاوی کیفیت دارے چی دین کو خو الا کو چې په دین کې سوینو څه فائدہ وینو یو سړی بل لګي موز بکې ولی بل ته به موز کوواله په دې کې ډیر راحت دی ډیر سکون دی ژوندۍ به په آرامي نه خطای مونږ موز کو د چا د رضا د پاره او نن صرف یو مطالبه کوم په یو مثال سره چې دا ما او تا کم اسلام وړاندې کړی دی ما او تا کم منز روجا حج زکات عبادت اخلاق صدقات خیرات ذکر و تلاوت وغیرہ وغیرہ دا کو رازینن پدے قرآن کی لگورو زکا دا قرآن آئینہ دا قرآن طول لے پدے کی بخپل زان گورے چے آیا زما دا اعمال قبول دی او کا اعمال خو دا ابو جہلمو 50 سنہ سوا حجنو دا ابو جہل لیکن سمرم اعمال چی دی کا آغا منز دے کا آغا رجا کا آغا حج دے کا زکاة دے کا طواف دے کا عمرہ دا کا صدقات دی کا آغا نور دا دین کارون دی دا ټول پا منزلے دا صفر دی پا منزلے دا سشی دی نن یو وزیر راشی و تا تولی کی چی بابا راشا تا تا میں دمرا چکو لکو تب دا خوشحالی نزان مڑکی ما تا چک لکی او جی راشا بابا یو سپر واچی بل سپر واچی بل سپر یو لس سپرونه واچي چې دغه پیسې په بینک راواله په ایمان وای چې دا غو لس سپرونه نه پیسې جوړیږي ولې سپر څه قیمت زما استا موز عبادت روجا حج زکات دا ټول په منزلې د سپر دی د دې خپل قیمت ولې ابو جهل سره خو د 50 نه سوا سپرونه وکنو خو الله قبول کړل حبطت اعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامه وزنا اے عبادات دیر دی پا زبان چغمشتا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لکا لبیک الا شریکن ہوا تملکو وما ملک اغیدہ چغم والی دی عباداتم دیر خدا اللہ پا در کے دا حصم قبولو وجہ داو محترمو
تکا پا عبادت زان مڑم کے اللہ رب العالمین فرمائی خپل کتاب کے دیر دا سے خلق دی عاملتون ناصبا تصلا نارن حامیا دیر دا سے کسان دی چی عمل خو کئی زانم سٹڑے کئی پا عمل باندے لیکن رب العالمین فرمائی تصلا نارن حامیا دا خلق بچرت زی جہنم تا چرت بزی یا اللہ عملم کئی جہنم تا زمون ذہن پہ کار نہ کی نزان با پی جنو عمل با پی جنو ستا اعمال دیر دی منظر و جا حج زکاة اخلاق ارس جہاد تبلیغ ذکر علم وغیرہ وغیرہ ارس دشتا ستا عقیدہ ٹھیک نو عقیدے پرواد نہ کولا لکہ دابا کی عمل کا وسڑی زان خساتا نور دا سید علماء اختلاف تے نا زمان محترمو کمیو مسلمان سرا چی دا توحید ویلے کی گی ایک کو ثابت کرنا ایک کی نسبت اللہ کی طرف کرنا دا الوحیت یوال نسبت چاہتا کول اللہ تا چی دا ایک دا سر نہیں نستا دا صفر یعنی مونز اور روجہ وغیرہ سے قیمت ہاں ایک اولگا و توحید ازدہ کا عقیدہ درستہ کا ایمان برابر کا دا علماء نا پیزان پویا کا دا قرآن پا درسنوں کے نا مکی نا ولی قرآن درسنوں تا بسر دری بوداگان ناس چی تاس با دورو کے اوگو رہے اس انشاءاللہ دا اس چمانگ تا ناس چی دا خبکی گو بنا دا سمرم دا کار روزگار خلق چیو قرآن درس تا جیز ما خلق کار دے خجی سیدہ جی خجی سیدہ نا تور تو چلاڑ جہنم تروانے دا سیدہ کنا دا خپکی کو بنا دا پیغمبر یو صفت تے بشیرن بل صفت دے نذیرن خلق یا رول دا آخرت نا خزان دا فائدے دا پارا نا نو قرآن تا چکین عقیدہ با ازدہ کے دے علماء حقاو تا چکین عقیدہ با ازدہ کے او قطاوی چنا دا فیٹ رانگے بل دا فیٹ رانگے بل او دا ارچا خبری دے زڑتا اچولی او دا عجیبہ عجیبہ خبری خلی تراشی اس ٹیم مختصر دے دیو جنہ بالکل پہ اختصار لگی آئے ایک دیزدہ کو عقیدہ دی درست دا توحید دشتا آگین بات چی یو سپر ہو لگی مطلب مونز دے اسرہو کو نو آگین سو جوڑی گی پتی خوبوئی کسی دی جوڑی گی اللہ رب العالمین فرمائی من جاء بالحسناتی فَلَهُ عَشْرُ أَمْصَالِهَا کم یو سڑے چی در روغ عقیدے سرا ماتا یو عمل روڑی اگر یو عمل دا اللہ پدر کی پسو قبول لے دیکھو اللہ ویلی عقیدہ با درست کو عقیدہ با کم کتاب نزدکی گی دے قرآن باقی دے ازدکی ورنہ دا مسلم شریف روایت تے آقائے دو جہان فرمائی زخپل خبر راغوندو دا اللہ رسول فرمائی یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا یو دا سے زمانہ رات للو آلا دا چی سار با یو سڑے مسلمانی ویمسی کافرا دغ مسلمان با بیگالا کافر وی دا زنوان گو رہے دا چا فرمان دے دا اللہ دا رسول فرمان دے مفتی صاحب تشریف فرمان دے مقدمہ شامی کی دا خبرہ علامہ شامی لکل محمد ابن عابدین فرمائی وی مناسب خدا دا چی پمیاش کی یو پیرا نیم خپل نکاح وغیرہ منگو سشکو تازہ کو ولی خپکی کو بنا زما دا خبری کا پچا باندے سخت لگی دا اول نظم معذرت کو خدا زما مجبوری دا قرآن بیان دے او قرآن کے اللہ فرمائی فصدع دا علماء نا سی تپوستے ہو کئی فصدع مطلب مانا دارا چی خپلا خبرہ دا قرآن و سنت بالکل واضح کا دا سے چی ہر صبح کی صفا واضح شی دا بازی ملگری مونگتا ہوئی تاسو لگا سخت وائے مونگم باگا خبرہ کو خو مونگا لگا نرم وائے یارا پوئی نو جو سا مطلب جی مونگ لگ پختو کے پوئی سخت و نرم سا مطلب وی تاسو لگ دا سے مخامخ خبرے کوئی او مونگ دا سے لگ پو گدر آتاوی کو
مطلب مونږ وایو چې الله بنده چې ته اوس لګیا یې خلکو ته وایي چې مالټا نو لکه مالټا تاسو ټول پیژنئ که نه پیژنئ او که ما وایي چې یو شی دی د بال په شان دی زیړ غوندې کې وي پوستکي هم شته په هغې کې اوبه هم سترګې هم پې ترخېږي او په هغې نه لاندې خوږ غوندې داسې دغې او داسې دی او داسې دی ته به وایي چې لکه دومره اوږدې دومره ګول مول کوم خو صفا وایي چې مالټا ده که نه سړی پېژنې منه په دې پوه نه شوی تا نه څوک تپوس وکړي چې ستا پوزه کم ده مونږ ته څه وایو داسې کوو که نه او که یو سړی لګیا شي چې زما پوزه دا ده داسې وګد او بیا مو ونه رسي خو کوشش وکړي تاو شي نو مونږ ورته وایو چې ته پاګل یې که لیونې خو ووایه چې دا ده که نه مونږ دا وایو چې قرآن او سنت بین یدیکم بین یدینا دا به زمونږ په مخ کې انشاءالله کلاو کلاو بیانېږي خوښ هم ده په دې به خفه کېږو نو که یو خبره په مونږ کې موجودي خو اول به زه هغه خبره لرې کړم که نه او که په تا کې موجودي نو ته به لرې کړي شواهد په ډېر موجود دي احادیثو کې خو وخت اجازت نه راکوي ډېر په اختصار علامه شامی فرمایي میاش کې یو پیره د خپل ایمان او د خپل نکاح تجدید پکار دی ډېر داسې خبرې دي چې په هغې موږ علماو لیکلي دي یو سړی ځان له ګیره اخرئ الله دې موږ ټول د دې لعنت نه بچ کړي امین په ډېر کمو کسانو وي په زوره خصوصا چې کم نوجوانان دي هغې پې امین ووایئ ولې نوجوانانو ستاسو نه تپوس کول غواړم انګریز لګیا دی ستا دین ختمئی ستا اسلام ختمئی ستا مذہب تا کنزل کئی لگیا دی ناروے والا لگیا دی دا نور ملکونو والا دا خوب پیغمبر خاکی جوڑ کڑے خیٹے غٹا کڑا پا سر کے بمان کی خودل وی دا پہ مسلمانانو پیغمبر دی چی دا کئی ستا دا پیغمبر پا ناموس و پا عزت و پا عظمت حملے کئی اسلام تا دہشت گردی وئی انگریز مغرب او قرآن تا د شر کتاب وئی اللہ فرمائینا ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا دے قرآن مخالفت بسو کئی جواب پزور آکے دے قرآن مخالفت بسو کئی دا با کافر کئی مسلمان سڑے دے قرآن مخالفت کولے زکل کل حیران شم چی بعض آغا خلق چی پس سر دستار دا پیغمبر لری بعض آغا خلق چی آغا پا منصب دا پیغمبر دے آغا زان سر مولانا شیخ و مفتی و غٹ غٹ القابات لگئی او وی بدا آغام دا جمعے پا بیان کی چی دا دے پنچ پیریانو اشیاء مسلمان لا تسمعو لہذا القرآن قرآن کریم کی رب العالمین فرمائی کافر با دغا پیغام عام کی اے خلقو دا پیغمبر دخلینا دا صحابہ کرامونا کم قرآن چی تاسو اورے لا تسمعو دا قرآن دا مسئلے سختے کئی نو ڈیمانڈ یو کو دا پیغمبرنا ایت بے قرآن غیر هذا دا قرآن را تبدل کبل کتاب راوڑا او کنا خام خدق قرآنی ستا مقام بخپل دے ستا سہولیات بخپل دے تا بنگلہ موٹر گاڑی جیداد سہولت عہدی صدارت وزارت کی دا بخپل دے لیکن دا ٹول سیزون دا کامیابی کدا دا کامیابی اسباب یو رزوش پکی پینز وقتا دا جماعتنا دا اللہ پیغام منترسی حی علی الصلاة حی علی الفلاح اے مسلمانا کا کامیابی غواڑی جماعت کے دا کامیابی دولت بنگلہ گاڑی موٹر کے ندا حی علی الفلاح کامیابی غواڑی جماعت تراشا اخپل زان صرف چالا تابے کا دا کامیابی دا بس پلے خبر ختمو دا اللہ رسول فرمائی یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا لگ پخپل ایمان نظر ثانیوں کا دا خپل ایمان لگ وٹنگوا ولی قرآن کریم کی رب العالمین فرمائی صبغت اللہ زما عادت دا دے کلم چی ملگری چیٹرا کی نو زخپل خبرہ ختموم وجدائی پا دی باندې علماء یا خطبہ خپکی کی دا خفگان خبر نہیں
دا دومره عوام راغلي دي د پروګرام یو نظمي ټول خبرې په یو ځل ختمول سره لازمي خو بس اخري خبره به کو نور به خبره بند کړه مفتی شفیع صاحب رحمت الله تعالی علیه تفسیر لیکه معارف القرآن او هغه معارف القرآن په دې مینس کې بیمار شو بیماری کې بیا په جړا شو چا ورته جاړې ولې وی جاړم په دې چې قرآن تفسیر مې روان کړی دی خو اختتام تا نو څوک اوس نږدې ناستو هغې ورته وایي مفتي صاحب خفه کېږئ ما قرآن کریم ټول ختمول لازمي نه دي بلکې خپله زندگی په قرآن کې ختمول لازمي شی دی موږ به د خپل ټول صلاحیتونه د خپل اوقات د هر څه په قرآن باندې ختمو خوښ هم ده انشاءالله زندگی رہی تو انشاءاللہ ملاقات باقی بیا به انشاءاللہ ملاویږو او انشاءاللہ د دغه ځای نه به مخکې شروع کوو الله رب العالمین موږ تاسو له په دې د عمل توفیق نصیب کړي.